دنیا کې څومره انسانان دي دا به ټول د جهنم د اور د پاسه مزل او سفر کوي لیکن یو عمل دی چا چې دغه عمل وکړو الله رب العالمین به د دغه عمل په وجه دغه انسان د جهنم د اور نه او یا کاله بره په هوا کې جنت ته بوزي او د جهنم اور به ونیني رسول الله فرمایي من سام یوما فی سبیل الله چا چې د الله دپاره یو روجه ونیولا بعد الله وجهه عن النار سبعین خریفا الله به دغه انسان د جهنم د اور نه او یا کاله بره په هوا کې جنت ته بوزي او جهنم به ونیني د رمضان دیرش ورځې روجې را رواني په هره روجه کې دا نیت وکړي الله به م د جهنم د اور نه په زرګو کالو بره جنت ته بوزي بل روایت کې رسول الله فرمایي من سام رمضانا ایمانا و احتسابا چا چې د رمضان روجې دې دپاره ونیولې چې الله ماته اجر روکړي رسول الله فرمایي غفر له ما تقدم من ذنبي د انسان چې څومره ګناهونه کړي که څلوېښت کاله یې پنځوس کاله یې شپېته کاله یې الله به ورته ټول ګناهونه معاف کړي تېر رمضان کې ډېر خلک مونږ سره وو هغه نه نشته د ځمکو خېټو ته ورغلي دي عزتمندو که یو انسان په دغه رمضان کې ګناهونه وکړي غیبتونه وکړي تهمتونه وتړي روجې وخوري نو دغه رمضان پې تېرېږي او که یو انسان نیک اعمال وکړي روجې ونیسي تلاوتونه وکړي صدقات ورکړي منځونه وکړي هم روجه پې تېرېږي خو غوره انسان هغه دی چې په دغه رمضان کې د ګناه نه بچ شو د الله خلاف نه بچ شو نسوارې پرېښوستل سګرټ یې پرېښوستل غیبتونه یې پرېښوستل تهمتونه یې پرېښوستل جګړې یې پرېښوستې دانه چې وایي روژه مې سر ته ختېدو په کور کې ښځو سره جګړې او بهر خلکو سره جګړې دا غوره انسان دی نو کم انسان چې داسې روژه تېره کړي چې د الله په اطاعت کې تېر کړي تلاوتونه وکړي تر بلې روژې پورې به دا انسان چاته محتاج نه شي دغه انسان هر ارمان به الله پوره کړي هر د زړه حاجت به الله پوره کړي الله به خوراکونه ورکړي الله به مالونه ورکړي او چاته به محتاج نه وي الله به ته بیماریانې لرې کړي